الله یا د مسافره لنډې که یا الله یا د مسافره لنډې که موږ مخه دې اسرائیلو ته که او یا الله د بدر او د احد ملکې راولېږه یا الله د بدر او احد ملکې راولېږه یا الله غزه وسوځېده یا الله ماشومان یې وسوځېدل یا الله څوک یې اوري نه موږ پوهېږو په مردباد نه کېږي خو یا الله دا مردباد چې نارې وهم وینې مې د ځان غوښې مې د اقصا نه د اقصا نه قربان دي ای خلکه ای افغانانو په رب قسم چې د غزې دفاع ونه کړو د فلسطین دفاع ونه کړو سبا د حرم نه شو بیا د خپل ځان نه شو نو په همدې سره د رب العالمین سره وعده کوو یا الله که لارې راته خلاصې شوې انشاءالله موږ به په غزه کې ساه ورکوو موږ به د اسرائیلو د ککرو سره داسې لوبې کوو لکه چې خوږو مجاهدینو طالبانو مو د امریکایانو له کپړیو سره وکړي یا الله د خپل د ځان په غوښو به هغه مقابله ورسره کوو لکه زموږ فدایانو چې دلته وکړه افغانستان غیرتی با شجاعته ایماندار ولسه چې تاسې د مؤمنینو مسلمانانو د کړېدلو ځورېدلو د دردېدلو د کباب سویو مؤمنینو مسلمانانو د غزې په هکله باندې دلته راغلي یاسته له هغو سره خپل د محبت د همدردي د اخوت د وروروالي اظهار کوئ رب العالمین مو دغه راتګ په دربار د اله العالمین کې قبول او مقبول وګرځوه دغسې د افغانستان ولس باندې اله العالمین یو خصوصي رحمت کړی ده یو ترحم یې پې باندې کړی یو شفقت یې پې باندې کړی ده هم له عقیدوي لحاظه هم د ایماني لحاظه هم د شجاعت له لحاظه هم د غیرت له لحاظه اله العالمین دغه ولس یو باشجاعته ولس پیدا کړی ده الله یو غیرت ورکړی ده الله قوي ایمان ورکړی ده الله د هغو مؤمنینو په هکله باندې د مؤمنینو مسلمانانو ته په دې نن ورځ باندې په اخلاص او په صداقت سره د دوی دغه زړو ته او قلبو ته محبت وراچولی الله مو دا محبت قبول او مقبول وګرځوه ای د افغانستان غیرتي ولسه ای د افغانستان مؤمن ولسه ای د افغانستان شجاعتي ولسه د هغو کړېدلو په هکله باندې د هغو کباب سوو په هکله باندې د هغه ټوټې کړل سویو په هکله باندې چې نن درته راغلي یاسته د الله په در کې دعا وکړئ الله به انشاءالله د تاسې دغه دعاوې قبلوي هغه غیرتي ولس هغه په ایمان باندې ولاړ ولس هغه په دین باندې ولاړ ولس هغه په شریعت باندې ولاړ ولس چې د غزې مؤمنین مسلمانان دي کباب کړل سوو ته تیار دي ټوټې کړل سوو ته تیار دي ټوټې سوي دي کباب سوي دي ځورېدلي دي شهیدان سوي دي بندیان سوي دي زخمیان سوي دي ورو ته اچول سوي تیزاب پې باندې اچول سوي دي هغه کباب سوي دي خو ای غیرتي ولسه ای شجاعتي ولسه چې دغه الله جل جلاله د تا په دې قلب کې محبت در واچاو او ته یې دې ځای ته راوستلې دغه محبت د اظهار دي تا د هغه کړېدلو په هکله د ځورېدلو په هکله باندې چې د محبت او د اخوت په هکله باندې کې یو شی نسته قومیت نسته اتحاد نسته خو لیکن مخصوص شی ده چې هغه یو د اسلام شریعت دین او قرآن ده په هغه په دې هکله باندې هغه د موږ مؤمنین دي داسې قرباني هغو خلکو ورکړه لکه څرنګه چې د افغانستان ملت ورکړه په دې 100 کلني انقلاب کې
شل کلني بلکې په 45 کلن انقلاب کې دا د افغانستان ولس دا تاسې ای غیرتي ولسه ټوک ټوک سو یا کباب سو په کورونو باندې چاپې ولوېدلې زخمیان سو یا بندیان سو یا هر قسم قربانیو ته تیار واسته خو نن د هغو کړېدلو په هکله باندې بیا قربانۍ ته آغاز ورکوئ محبت ته آغاز ورکوئ دا ایمان مو بیا جذبه در پورته سوې ده ایماني جذبه ده در کې الله دې دغه درچه قبوله کړي تاسې مظلوم ولس په هکله باندې تاسې راجګ سوي یاسته عبدالقادر حسیني یو وړوکی ماشوم د دې غزې چا د شهادت په حال باندې په حالت ذوالقدن کې یایې ای د مسلمانانو عربو ای د اسلامي مملکتو عربو ای د اسلامي مملکتو مشرانو ای عمراو ای رهبرانو والله بالله زه به د تاسې په هکله باندې الله ته شکایت کوم ځکه کفارو ته مو مظلوم راوستلو کفارو ته ناترس راوستلو کفارو ته مو کم راوستلو د تاسې په هکله الله ته شکایت کوم دوهمه بنا سره په غزه کې نن سبا اوقاتو کې 1 لیتر په $0.5 باندې پیدا کیږي ای مؤمنینو مسلمانانو آیا د الله په حضور کې به هغه خلک الله ته شکایت نه کوي په څنګ کې مصر د رودینیل بهیږي خو هغه خلک د اوبو په ارمان باندې د دنیا چه رحلت کوي ای مؤمنینو مسلمانانو ای غیرتي ولسه ای شجاعتي ولسه د دې په هکله باندې هغه د مظلوم کړېدلې خور د مرم خور ده دا خوروالی او وروروالی صرف په ایمان کې ده په اخوت او ورورولي ده په دین او په شریعت کې ده نن سبا اوقاتو کې د نړۍ د مؤمنینو 2 میلیارده مسلمانانو ته غیرت پکار ده شجاعت پکار ده داسې شجاعت لکه هغه د حماس مجاهدین ورته تیار دي داسې شجاعت لکه تاسې چې نن راټول سوي یاسته د هغه یو اسرائیلي علیه اللعین راځي هغه د هغه حجاب راخې په دې خپل ځان باندې اغوندي ای د نړۍ 2 میلیارده مؤمنینو مسلمانانو دغه د فلسطین کړېدلی ولس په ورځ د محشر باندې د الله په حضور کې بیا شکایت نه کوي ای د 2 میلیارده مسلمانانو په هغه سخته او درناکه ورځ باندې چې 50,000 کاله ده بیا چې د الله جل جلاله په حضور کې د دې غزې د مؤمنینو مسلمانانو په حضور کې ټیټې سترګې ګوري ټیټ سرونه م نیولي دا بیا څه زندګي ده دا بیا څرنګه الله ته له ایمان سره ورتګ دی دا څرنګه قبولیت د اسلام د دین او د شریعت ته او د الله په امورو باندې عمل کول دي څلورمه نگاه سره د امریکا له کانفرانس څخه کانګریس یو کارکوونکی یو مشورتي عضو هغه راځي د غزې په هکله باندې د اټامي بم راپور خپروي خو دغه د نړۍ 2 میلیارده مؤمنین مسلمانان داسې بې غیرته دي داسې بزدله دي د دې په مقابل کې یو نیمه 2 هفته کېږي د دې مؤمنینو مسلمانانو چې تر اوسه د هغه په جواب کې څه نه دي ویل سوي خبره نه ده ظاهره سوې ای مؤمنینو مسلمانان الله جل جلاله هم دا راتګ قبول وګرځوه او اله العالمین دی هغه اسرائیل هغه طاغوتیان هغه دهشتیان هغه د بربریت خاوندان الله دې په خپل غضب باندې مغضوب وګرځوي الله دې په خپل قهر باندې مقهور وګرځوي ای مؤمنینو چې دلته راغلی د محبت په خاطر راغلی د ایماني جذبې په خاطر راغلی د اسلام او د شریعت په خاطر باندې راغلی د یو لفظ جواب راکوي آیا د دې فلسطین په هکله د دې غزې په هکله ټوک ټوک کېدلو کباب کېدلو ته تیار یې که نه یې تیار یو اماده یو د دې ځایه چې له دې منبره چا په هغه کفري نړۍ باندې موږ دا اواز کوو چې فلسطین باندې دا کوم یرغل ستا شروع کړی په ناروا باندې ده او موږ د فلسطین او د غزې د مؤمنینو مسلمانانو دفاع کوو قربانۍ ته یې په سر او په مال او په بدن په هر شي باندې تیار یو اماده یو دلته چې موږ راغلي دغه مسلمانان چې راټول شوي دي دا ټول د غزې د مسلمانانو د همکارۍ په دغه راټول شوي دي خو که څه نور څه مو په وسه نه کېږي خو دا مو په وسه ستاسې له دوی سره په غم کې شریک یو او موږ د نړۍ له کفارو څخه دا غوښتنه لرو چې دا د غزې پر مسلمانانو نور دا ظلمونه ودروي دا ظلمونه نور د دې وړ نه دي چې څوک یې برداشت کړي نه موږ برداشتولی شو خو زموږ په وسه نه دی پوره چې د کوم چا په وسه پوره دی هغه د امریکې او د کفارو د اسرائیلو غلامان دي د هغو متحدین دي هغه څه نه کوي نو موږ د غزې له مسلمانانو سره انشاءالله همکار یو د غزې مسلمانانو ته مو دا اواز ده خدای دې وکړي چې دی واوري انشاءالله تاسې یوازې نه یاست دا د افغانستان ولس د افغانستان خلک د افغانستان مجاهدین ټول تاسې سره ملګري دي زما خواهش دی دا مو خواست دی
چې ښه په اخلاص سره دعا وکړي د فلسطین مسلمانانو ته چې خدای د دې عذابه څخه خلاص کړي. او بل مو دا خواهش دی چې ښه په اخلاص سره دعا وکړي چې د منافقینو کفارو چې پر دوی باندې کوم عذاب په مسلمانانو مسلط کړی دی دا منافقین کفار الله پاک مخې تور کړي ځینې لرې کړي. د دنیا ټول مسلمانانو یو غږ کوو له دغه منبره څخه د دنیا ټول اسلامي ممالکو ته غږ کوو چې د اسلامي ممالکو حکمرانانو له الله وبېرېږئ، له خپل مظلوم مسلمانانو سره ودرېږئ، د دې یهودو نصاراو سره د اسرائیلو سره قطع تعلق وکړئ، د هغوی سفارتونه بند کړئ، په هغو باندې دغه یهودو نصاراو باندې په هر خوا فشار راولئ تر څو هغه مظلوم مسلمانان له دوی څخه خلاص شي او هغه کامیاب شي. انشاءالله زموږ دا عقیده ده د الله په وعدو باندې ان تنصروا الله ينصركم چې الله به د مؤمنانو نصرت کوي، الله به مؤمنان ثابت قدمه پرېږدي او بیا به انشاءالله کامیابی د مسلمانانو وي. ای ملت غیور افغانستان، شما روز میبینید که زنان و کودکان و پیرزنان و مردان مظلوم و بیچاره فلسطین هر روز از شما مجاهدین افغانستان کمک میخواد. کلیپ ها را شما دیدین که تکبیر با صدای بلند همه نعره تکبیر، الله اکبر، الله اکبر. جهاد در راه خدا به عنوان کشتن، به عنوان غارت کردن، به عنوان نابود کردن شهرها و اماکن و بنیاد اقتصادی نیست. مردم فکر میکند که جهاد یعنی کشتن، یعنی بربادی، یعنی ویران کردن. نه، جهاد یعنی دفاع از مردم های مظلوم، دفاع از ملت های بیچاره، دفاع از ملت ها و سرزمین هایی که هر روز بیچارگی و هر روز کشتار و قتل در برابر صهیونیسم تجربه میکند. ای ملت مجاهد، ای ملت سلحشور، ای ملت آزاده، الله و شما اقتدار و عزت دارین نصیب کند که ملت سلحشور و ای ملت، ای مردم غزه، ما از اینجا اعلان میکنیم که انشاءالله انشاءالله این مجاهدین سرفکه و آزاده افغانستان یک روز به سراغ شما میاد و سرزمین شما را از اشغال صهیونیسم انشاءالله آزاد خواهیم کرد. ایمان می در معلوم شوا جهانا تیریم پر خورا پر دین لخبر زانا تیریم پر خورا پر دین لخبر زانا ما وهب بزور قد مغرور جهان نورا شوفي وبيلك جهان تريزل نسورا شوفي وبيلك جهان تريزل نسورا شاچي وقتنو بدملانو بعزت وکړي شاچي وقتن دلتزما پر خاورا حکومت وکړي شاچي وقتنو بدملانو بعزت وکړي هغه می شړل دي زایا د مختور شوفي وبيلي کې جهان درې زل نسورا شوفي وبيلي کې جهان درې زل نسورا اخلي چې څوک نوم زما د ګران افغانستان بیا هغه ضرور د چلو مړی راوړي ایمان بیا هغه ضرور د چلو مړی راوړي ایمان بیا زکا پر لمن لري دغه هیواد شوفي وبيړی کې جهان دې زل نسپورا شوفي وبيړی کې جهان دې زل نسپورا ودلی د کلوایا اسما د مټو زور شوفي وبيړی کې جهان دې زل نسپورا شوفي وبيړی کې جهان دې زل
چاته موږ د سوال پلمنه خپله کړو ایاس مولا خپل کار بیا رغونه خپله کړو ایاس مولا خپل کار بیا رغونه خاوره د ساتو یې موږ په مثل د خپل مور شو په یوه پیړۍ کې جهان درې ځله نسکوره و دې لید که نه وایه زما د مړو زوره شو په یوه پیړۍ کې جهان درې ځله نسکوره شو په یوه پیړۍ کې جهان درې ځله نسکوره